د رئیس الوزرا اقتصادي مرستیال وایي نړیوال بندیزونه د افغانستان د اقتصادي پرمختګ مخه نشي نیولی. د رئیس الوزرا اقتصادي مرستیال ملا عبدالغني برادر اخوند چې په جوزجان کې د تیمتاق سمنټو فابریکې د عملي چارو د پیل په مراسمو کې خبرې کولې وویل چې نړیوال بندیزونه د پانګونې او د افغانستان د اقتصادي پرمختګ مخنیوی نشي کولی. ملا برادر اخوند زیاته کړې چې هڅه کیږي له بهرنیو هیوادونو د خامو توکو د واردېدو په مخنیوي سره په کور دننه د اړتیا وړ توکو تامین ته زمینه برابر کړي. اقتصادي مرستیال له هیوادونو غوښتنه وکړه چې د بندیزونو پر ځای له افغانستان سره اقتصادي او سیاسي پالیسۍ ته مخه کړي. اسلامي امارت ټول تمرکز د داخلي صنعت په پیاوړتیا دی او شپه ورځ هڅه کوو چې د خامو موادو د صادرولو پر ځای د یادو موادو داخلي پروسس ته زمینه مساعده کړو او د دوامداره پراختیا اصل ته په کتو د هیواد منافع مدیریت کړو. بناءً غوښتنه مو دا ده چې نړۍ د رسمي اقتصاد په چوکاټ کې له افغانستان سره تعامل پیاوړی کړي او د بېساري امنیتي او سیاسي ثبات او بالقوه ظرفیت څخه ګټه واخلي. د یتیمتاق د سمنټو تولید کارخونې عملي کار نن پیل شو چې د څه باندې 160 میلیونه ډالرو په ارزښت سره څه کم 2 کاله وړاندې له ترکیې واویا شرکت سره قرارداد لاسلیک شوی و. د یاد شرکت مشر سلیمان جلیف ویلي دی چې هڅه کوي تر راتلونکو 2 کلونو پورې د سمنټو یا د کارخونه فعاله او تولید ته برابر کړي. د غراز د قانون او پټرولیم وزیر مولا هدایت الله بدري وویل چې تر راتلونکي لوی اختر وروسته په کندهار کې د سمنټو د تولید کارخونه تولید ته برابر او ورڅخه د تولید عملی بهیر پیل شي. په ټول افغانستان کې چې موږ قراردادونه ورکړي دي د سمنټو دغه 5م قرارداد دی. الحمدلله کندهار کې چې موږ تاسو کم د سمنټو قرارداد کړی دی او الته بدلوی اختر بعد د سمنټو تولید شروع کیږي. دا رقم په جبل سراج کې چې موږ قرارداد ورکړی دی هغه به ان شاء الله په یو کال کې د نن تولید ته آماده کیږي. داسې په لوګر کې، داسې په هرات کې، داسې لکه اوس چې تاسو وینئ په جوزجان کې. نو الحمدلله موږ تاسو به د سمنټو د دغه څخه خو تکبا کیږو. د یادونې د چې د جوزجان د یتیمتاق کارخونه په ورسنی ډول د 3000 ټنه سمنټو د تولید ظرفیت ولري او ورسره به 15000 ټنو ته مستقیم او غیر مستقیم ډول د کار زمینه مساعده شي.